الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا صدق الله العظيم. وإذا جاءهم وفعوا في شراش ديتان لمنافقان أمر من الأمن الخوف فخبر بأمن يالي يلي أمن ولا خبر يلي ولا خبر في تلاشي أذاعوا به خريضي دا خبر تحقيق تينا رسي خوري كي ولو ردوه إلى الرسول وكتر دي دا خبر ورسي پیغمبر علیہ السلام تا پیغمبر علیہ السلام موجود گئے کہ وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ وَغَوَاقُ وَعَلَىٰ ذِمَّ دَارُ خَلْقُ تَرْمِنْهُمْ فَدِي مُسَلْمَنَانُوا کے دے مسلمانانو کے سے کم ذمہ دار خلق دے علماء دی فقہا دی اوی تدا خبر اوکی لَعَلِمَهُ الَّذِينَ خَامَخَا پوئی بشی پدے خبر اگر کسان یستنبطونہو چیز خبر استنباط کئی تحقیق کئی اجتہاد کئی استنباط کئی اگر پتہ خبر راستار کئی دغه خلق باتی کوئیشی من هم دغه مستنبطین دغه مجتہدین امددین ندید ولولا فضل الله عليكم ورحمته او كثر نوي الله قد فضل بتاسو او ده الله رحم بتاسو لتبعتم الشيطان خام خاصاسو ده تابداري كره الشيطان الا قليلا مگر لك كسانو نا طول بدت الشيطان تسكره سوال چند كسانو فقاتل في سبيل الله محبوب پیغمبران پس جنگی در اللہ تلار کی فقاتل قتال کوا جنگ کوا لدین دشمنان سر در اللہ تلار کی لا تکلف الا نفسك لا تکلف طبان جمداری نا اچولے کی الا نفسك مگر نخفل ذان تغل دخل ذان في مداري وحرم المؤمنين على إيمان ولا سيسا ليت الترغيب وقا ذا جهاد ويتقى اختل أوزا دي دخل أوزي كنوزي عسى الله نزدير ذا خبر أن يكف كمانكي الله تعالى تعصنا بأس الذين كفروا جنجا قلد على كسانو تكفيه ريكا قلد جنجا قلد الله فتا سنة تسباكي سيكي تسباكي فتا ستي بچك ذكا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا والله قال دير جياتي بأسا دا جنگ کولو لحاظ سرا
وأشد ولالي رجعت تنكيلا مخالفين مجرمان سزا ورکول لها سر تنكيل سزا ورکول مكار سزا ورکول او جنت ہوئی تبی طولو نا اللہ وی تبی طولو کافرانو نا تبی دا جنگ دا زور نا اللہ دا جنگ زور زیاد تے او اللہ زیاد سزا ورکول والا دے جاس خلقو سے دا خبره می دیره چې دې کافرانو له جنګونه به الله تاسو نه څه کوي بل طرف ته ولاړ د خپل منځ کې به احتج څلورو دلیلونو کښې هغه یو دلیل چې قیاس دی هغه دې آیات نه ثابت شو وعلمه الذین یستنبطونه منهم وعلمه الذین یستنبطونه منهم یو خاص واقعات یخه شوې وه صحیح مسلم دغه روایت نقل کړی دا نه بله ورځ ته نه وي پیغمبر علیه الصلات والسلام یو وخت کې د یو میاشتې په حواله قسم کړی وو چې کور ته به نه ځم کورونو ته به نه ځم یو میاشتې پورې په جومات کې جومات کې چې کوم مول اذان خانه غونډې ځای وو اوچت هغې کښې به وم خو خبره دا خبره شوه چې پیغمبر علیه السلام ازواج مطهراتو ته طلاق ورکړي دا خبره خبره شوه چې پیغمبر علیه السلام خپلو بیبیانو له طلاق ورکړي مسلمانان خفه وو پریشان وو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑے محل کے اسے دور تو حضرت عمر فاروق کمانڈیو یو رز با یو راوے مسجد نبوی کے بیتے رکھا رشفی بچے واپس لاؤ تھا مختلف مرگری تبے مسجد نبوی تھوڑا کار گزاری بیان تھا انہیں سبق کیا بنا ہو اور کیا بلا سدا سی اسی سدا سی اسی سدا سی اسی بل ورځ به بل ملګری راغی دې ترتیب سره به تلل راتلل کله حضرت عمر کله هغه ملګری یو شپه دا ملګری ورغلم چې ورغلم او زور سره د کور دروازه ووهله او ویل یې چې هغه کور کښې شته ځواب ورته راغی چې او شته حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي چې زه وارخطا شوم الله دې خیر وکړي چې څه شي دي خو دې وخت کښې دا خبره چلېده چې د غسان قبیلې د غسان علاقې بادشاه چې دی هغه د مسلمانانو مدینې مسلمانانو باندې حملې کولو لپاره تیاری کوي مدینه باندې چړوي کوي حمله کوي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زما ذهن کښې دغه خبره ګرځېده راګرځېده زه ورته په تلوار را ووتم د کور نه سلام کلام وشو ما وایي چې څه چل دی چې ډېر لوی مسله پېښه شوې ده ډېره لویه حادثه پېښه شوې ما وایي غسانیانو حمله وکړه هغه حمله شي حملې نه هم لویه حادثه پېښه شوې ده پیغمبر علیه السلام ازواج مطهراتو ته طلاق ورکړي ښه خبره یې واورېده او بیا را روان شو سحر له را روان شو لومړی خپلې لور کره لاړ چېرته لاړ ام المؤمنین حفصه رضی الله عنها ام المؤمنین حفصه رضی الله عنها ورته یې وفرمایل چې پیغمبر علیه السلام طلاق درکړی هغه ژاړي وایي چې ما ته پته نه شته خو پیغمبر علیه السلام مسجد کښې ناست دی کورونو ته نه راځي
لوز ده كانه لك څنګه خلاص کې خبرې کې خبرې او تکلیف یې ما ته نو ویل تاسو بچی چار نه کول سپاسی ضرورتی ما ته وایي بیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کا لاز مسجد نبوی کا لاز ممبر پر صحابہ کرام ناس کی خفلی جاری پریشان ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے کم زے کے تشریف منزل کو زیادہ رضی اللہ کہ کم زے کے تشریف فرما رہے ہیں نارم تھا خادم ناس کے حضرت عمر ورا ہے اگر تو وہ جمال اجازت کو ہوا تو جو کہنے نہ لاش پیغمبر علیہ السلام سے ملاقات تھا یہ خد جو ورا رہے اجازت ملے ہونے سے حضرت عمر دیا رہا ہے حضرت عمر کے نا صحابہ سے لکھ سا کے پیر شو بیا کلاری نہیں چاہتا کہ بس دو سا کا تحقیق کئی تو کئی تحقیق کئی دو بے خبر ہے خبر ہے رشتیا حضرت عمر استنباط کولو والا دے سرے استنباط کولو والا خبر حد تا رسول والا ذات خبر نہ کھولے اور ہم ذات خبر بان عمل کے جو دری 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 سوئی کو آخر کی اجازت ملو شو اجازت ملو شو کہ عمر علیہ السلام کا حضرت عمر فاروق رسول پورا علاقہ خطر کمرو مختصر ہوں دے مدا سے کمرے اور مدا سے مسجد نبوی لکھ دے وقت کے دے خیر لمبے کو ورسا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سرا تو ولاڑا ولاڑا ولاڑ دے لا ناس نہ دے بدری خبری اور سرو کی تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت مبارک مغموم دے خفلے چلے خوشحال شی تو ولاڑے اور تو خبر داؤ کا سلام نقص کہ حضرت نامون چیو کن را قریش اپر یا خضو نامی زورا ورد خضو سو زورا ورد اچھے دے مدینے کرا ودا مدینے دے خلق سر کینا سو کنا نصفاس تم را ایدان مدینے والا خلق زیری دیوان دا کور خلق زورا وردی نمون نم داسے لطفن دے پیغمبر اللہ سلام نسکے انشاءت بے خبر نور بانے کی خبر ہو کا کہ ماں ورطوی چھتا نور مرگر ہوتا مگو رہا مرگر پشان جان جوڑا ہوا ماں تا باز مرگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا دیر خوخی دی او داغی لیے مقام لے رہا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا نظر کے تاغی سر ازان نبرا رہا حضرت عائشہ علیہ السلام یادو پیغمبر علیہ السلام میں خبرم سے ہو رہے دم طبیعت خوش ہو خوشحال ہے او بیا کینہ اس او بیا وقتوی چی اسا خبر شئیم کی تاسو دا چکے نا اخو طلاق نہیں ہوگا نا اخو طلاق نہیں ہوگا یہ بس ٹھیک البتہ قسم کرے رہے کہ یوں میں آشت پوری با کور کا نظر دا دا سی بے قسم تا ایلا ہو ایلا سرے قسموں کی کنا کور تا بنا رازا کور والا تا بنا نیز دیکھے گا یہ تو سو ایلا دا سورت بقرہ کے رانا کلا تے رشے ہوئے خاصنا ہے رشے ایلا دو دا یادی جینا خطان کنانی مطلی ہے سلور میاشتے یا سلور میاشتے نزیات وقت مقرر کی سلور میاشتے ہوئی یا سلور میاشتے نہ زیاد نغب یا اللہ اللہ دامت لگ سلا قسم سلے بلو کی کہنا سکی ویلی جدو با سلور میاشتے کورتا مراد قسم پورا کر
یعنی خپل وعده سر ته ورسوله. قسم یې مات نه کړ. قسم یې مات نه کړ نو ښځه ترې جدا شوه. یو طلاق باری نه واقع شو. اوس کله دواړه بیا دغه خپل کور جوړول غواړي نو عدت تېرېدو نه مخکې یا عدت تېرېدو نه وروستو نکاح تازه کړي. نکاح تازه کړي موږ خو په ضرورت نشته. او که د خپل قسم یې توره کړ د خپل قسم یې توره نه کړ ماتې کوو کور ته راغی بیا به د قسم کفاره ورکړي ورته نشته. خو د قسم کفاره به ورکړي او نور نکاح ته څه نقصان نه رسي رشتې ته څه نقصان نه رسي. خیر به هر حال دغه او که دا یو میاشت یا یو ورځ کم څلور میاشت څومره دا بیا ایله نه یعنی هغه ایله که دی دا قسم پوره کړي نو کنې طلاق نه راځي. طلاق نه راځي څه خبره بولې قسم یې پوره کړه قسم کفاره هم نشته او طلاق هم نشته. په یو میاشتو قسم شوی دی د دوو میاشتو قسم شوی دی د درېو میاشتو قسم شوی دی یو ورځ هم د څلورو میاشتو قسم شوی او قسم یې پوره کړ نو قسم کفاره هم نشته او نکاح هم به حال ده. نکاح ته چې نقصان رسي که نه او جداوي راځي دا په هغه صورت کې چې قسم شوی دی پوره د څلورو میاشتو یا څلورو میاشتو مزیات دغه خبر پوه شو. دا اوس هغه تحقیق شو هغه استنباط شو منډوال شو حضرت عمر رضی الله عنه وا خطا راځي چې دا څه شوي دي او دا ولې شوي دي په خبره پوه شي. ازواج مطهراتو کې چې هغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه د څیزونو مطالبه کړې ده زما لور مطالبه کړې ده چې ما له دا شی راوړه دا شی راوړه دا شی نشته دا نه دا څه شوي داسې خبره خورئ نه د خبرې تحقیق کوي خبرې څه کوي شي وخت دې الله پاک مو مسلمانانو ته دا وخت راځي چې موږ کومه خبره وورو که نه بیا موږ ورته میډیا وایو چې د میډیا په حواله د کیسیا د خبرې د خورولو په حواله څوک هغه خبره په دې موبایلو کې خورو نه اوس خو د خورولو طریقه مو اسانه ده که نه اوس یو ببرۍ پته مو وه ګوتې په تېره لاړه به شي بس دنیا ته به خبر ورسي خبر خو ښه چې هغه فوټو به مو ورسي. دا ډېر دغه خبره ده ډېره ظلم خبره ده چې د خبرې تحقیق دې نه دی چې دا خبره خورې په خوله باندې خورې یا په موبایل باندې خورې یا د اخبار په ذریعه خورې یا د اشتهار په ذریعه خورې ډېره ظلم خبره ده ډېره ظلم. نه وي داسې نه کړو مسلمانانو کې بدني مه خوروي مسلمانانو کې یره مه خوروي. نو د قیاس باره کې بس یو مزیداره غونډه کیسه مې ذهن کې به درته کوم. امام ابو حنیفه رحمه الله حرمینو ته تللی دی په حرمینو کې مدینه طیبه کې محمد ابن علی ابن حسین ابن علی رضی الله عنه له پیغمبر علیه الصلاة والسلام نوسی سره امام جعفر باقر لقب باندې مشهور دی نوم محمد دی د پلار نوم علی دی او د علی د پلار نوم حسین دی او د حسین د پلار نوم علی دی پوهېږې علی المرتضی دې سره میلاو شو چې میلاو شو سلام کلام وشو نو هغه وځای ملا صاحب ته هغه سړی چې زما د نیکه احادیثو باندې قیاس له ترجیح ورکړي اوس خبره ورته ځای رسېدلې ده دې تحقیق خبره ورته رسېدلې ده. نو محمد ابن حسین ابن علی ابن حسین محمد ابن علی ابن حسین ابن علی
سکر تحقیق کی دے خبر ہوئے گئے اتنا مولا ہے جستا دارے کہ دا خبر خلق کری او خورا شوئے دا چی دا قیاس لا دا حدیث کردی ہوا کی دا قیاس او دا حدیث تکر چی راشی قیاس ہوا کے او حدیث کردی کما دنی تو حدیث سردہ سکے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائے معاذ اللہ معاذ اللہ اللہ سر پناہ غوارم بلے خبر یا خبر ما پوری درو پوری پوری بھئی یک شر اللہ سر پناہ غوارم یا خبر درو اس کلم زقیات لا فحدیث معنی ترجیح نور قوم انہم ورگئے او نبا ورگئے بلکہ زمان کا فکر فکر حنفی خصوصیت کا رضا خبر یاد ہوتا ہے چھ ضعیف حدیثم نکلی دی ضعیف حدیث بانے عمل کی لہذا فکر حنفی خصوصیت ضعیف حدیث نہیں عام نکلی دی عمل کو لا کرا گئی چھ عمل کیشی چھ بلکل مطلوب نیشی قسم بیشمار فقی مسائل نہیں چاہیے کہ من جا سکے خیر وجہ وجہ کی بھی تشریف کے لیے کیا محمد ابن علی ابن حسین ابن علی تو بھی تشریف کے لیے کیا ناستا شکے ناستا بے وجہ التحیات پر شکر کے وقت رکھے ناستا بس مخام کے اس کا عزت زمان کا نظر کے دا سے دے لگا اس کا دنی کے عزت مغلی من دا سید دے سدے سید حضر کا عزت تو چنکے دلوئے عزت خواہن ہے ٹھیک شوار تو اس تا عزت ما تا دا سے دے زبستا دا سے عزت کو ملکہ سنگت اس تا دنے کے عزت کو ہو گیا رہا کرے کہ اپنا پوس کن الرجل از اکو عمل مرآ دا سرے دا قوت لحاظ کرا دا محنت لحاظ کرا دا کوششون لحاظ کرا کمزور ہے او کدا خدا کمزور ہے خدا کمزور ہے خدی تا اللہ طاقت ور کے لئے محنت ور کرنا محنت ور کوششون و استعداد دے پتی صلاحیت دے پتی اور خیلتی و فطری تو خدر سبینا اللہ کمزور ہے کدا گیا لکھ لے نوی خط بیم تا پوز دا ندا کنا چی پا میناس کے سلی حصہ سنگل دا او کدا خد حصہ سنگل دا او سلی حصہ دابل دا سنگل دا دابل کتا تو خبر پوشی نا جو سلی حصہ دابل دا او دا خد حصہ سنگل دا دو خد برابر یو سلی دا پا میناس کے حصہ ملوز زوے و لور پاتی شی زوے دبر نکی دی او دلور سنگل روڑ و خور پاتی شو تو خور حصہ سنگل دا روڑ حصہ دبر اکمار تقیات عمل کولے کن پسر تقیات میں عمل کولے اگر خلد تا زمین دبر حصہ ور کرے رہے اور یہ سری تو انہیں سنگے مار کرے وہ جو تقیات عمل نہ کو پوچھوئی بیوانا تا پوچھو کو اے حضرت عبل تا پوچھتا نہ کون دیر خطا پوچھو دا متیار دی دیر نہ پاکی ہو گرا میں نے دیر نہ پاکا بول دیر نہ پاک شہرے ہو گرا میں نے دیر نہ پاکا ناغی وقت اختلاف کو منع کشتا کنا بعض ایمہ مجتہدین میں نے نہ پاکا نہ جانے منع تک پاک ہو اور دا بول چی دی
دا آدمی گول دا دے اتفاق نا پاک دی دا دے نا پاکی اور نجاست دا منعی دا نا پاکی تا نسبت جیانت شد قوی شو نا گوار دے جو نا گول جیانت نا پاکی شدی گول دا منعی نجاست کی اختلاف شد دا دے اختلاف دا ایرما دا وجنا دا نجاست خفیف شو دیکھو پاتے شاہ گول مگر گول نجاست کی غلاظت کی غریب نجاست کی ویخا لیکن ما پا قیاس عمل کولے کا نا ما با بھارا چاہ گانجم غسل فرض ہوئے لے سوک چی وارا تک جو خا نا کم شے چی نجاست کی کمزور ہوئے دا گولو نا کم ہوئے نبی و تو طرف و غسل فرش شو لمدہ فرش شو اور دا کم شے چو قوی نجست ہے نبی و تو طرف لمدہ فرش کی صرف حدث فرش کی تو ما تا قیاس عمل کو لے تو خبر بول شو نما دا سر ما دا دائر چو دا بول چو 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 نبی رمضان دا اور لمدہ فرش فرش دا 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 سر کار نکی ذکر چو زیاد نجست شے حال شے دا منعی نا زیاد نجست خارج شو زمانے خارج دو سر غسل فرض کی نبی خارج دو سر غسل فرض ہوئے دل تپوس نہ سن موس لو یا فرید زیادہ کرو جا موس لمون زہمیت دروجی دو فرض دوارد فرض سری دوارد خدا من فرضیت اهمیت در وجود فرضیت به نسبت ما زیاد است خواهد بود ما تو قیاس عمل کوله کن ما تو قیاس عمل کوله نو حیضه تا با نوی نفاسی و حیضه تا با نوی ستا دل منجون و قضا رسی تو بسو که بحیضی و نفاسی بانده ده حیض ده مده و ده نفاس ده مده ده منزون و قضا نشتا او ده حدیث مصابی کرده حیضا با ده حیض ده زمانه ده منزون و قضا نروری تو تو پده که حرج ده کم از کم دری و رضی خوی ده حیض کم نکم مده سو رضی ده او ده دو رضی و منزون اتل اس منزون شو تو قضا پر روی تین بولی تینزه فرض شو یوی تر شو به شواروز که شپک شو تین نو کم از کم چهار میاش که دریو رجی دا دیماری جا دریو رجی واقعی او دا منزون او نکر نو دا دیگر تل دیسو منزون و قضا رو رو سرسان تار خونه بخبر پوزه نو یک کچری ما تا قیاس عمل کوره که هم نو دی حیزه و نفاسی که نمویی تو بده منزون و قضا رو ری زکر تاوانی در وجو قضا شتا او منز تو در وجینا لو یا اهم و فریز زده تو بیه قضا رو ری زده پر قیاس عمل نکن زده پر حدیث عمل امام جعفر داخر رحمه الله را بود بشه او امام ابو حنیفه تنده قول کن عرب داسه بگی زده چاپ خبر خوشحالشی یا چانا خوشحالشی کنه مستر والا قول کی تنده والا قول امام صرف تنبیح قل خبر قل لا قیاس منلو والا و قیاس قلو والا امام لا تسعید لیکن من خلق ضرور دورو ای مشران قول لدنیا مشران قول دروغ وال دروغ لا اگر دروغ جنہ میں جیا رہا اللہ دن حفاظت ہے سلف و پشان کے لئے گستا خینا ایلے گا تو چا امتی تو به چه امتی؟ نه راسته خبره امام ابو حنیفه امتی به در پیغمبر اسلام امتی دیر احتیاط پکاره دیر احتیاط لوی فتنه دی لوی خطری دی بشماره واقعات کی دی بشماره قصی دی اللہ دیم حفاظت دی او دا قصی جی جوری گی دا در درمجن میدیا دی صدو وجه درمجن میدیا احتیاط کرو اللہ نگریگی اور ایس
خبر نشته نظر چا کې کدا رشته په یو سیند باندې ما دې خلک بده وي همه د سیندې کې کدا هلته صحیح کې څه خبره ټیکې مې څه نشته دا دین آسان دی دین څه دی آسان خو تاسو لکه څنګه دا بعضې خلک وي چې مرده هلو خوراک کې څه مشکل دی خو مړی جوړه کړو خولې ته دغه شو آسانۍ سره لږ غوندې شخوندې وغواړه وراغواړه او آسانۍ سره چېره شه ښه الوا خوراک خو آسان دی خو د الوا د جوړولو طریقه به غواړي د الوا اجزا به پېژنئ چې دا الوا د کوم کوم څیز نه جوړېږي سوجي ده چینی ده غوړي ده او جوړېږي او تیارېږي څنګه او دا تیاره شوه جوړه شوه لوښي کې دا څنګه چې ټیک شه بیا به ته نړۍ څنګه جوړې دا ټولې خبرې دي یوازې همداسې نه ده کنه چې دا الوا ده نو لوښي دی ټیکداران جوړ شوي وي څه جوړ شوي ټیکې مې کړې نشته الحمدلله د دین محنت دی د دین خواري ده داسې به نه کوي چې خپل ځان باندې به یې ښه ګمان وي او بل باندې به بدګمان وي زما چې څومره تجربه ده صلی الله علیه وسلم رښتیا ده یاد روح صحیح ده یاد روح هر څوک د خپل ځان ته وګوري خپل ځان ته هر څومره محنت دې وکړو هر څومره په لار باندې زه روان شوم په یو طریقه مې ځان لپاره خوښه کړه نو زه دې خپل نفس ته وګورم زه دې خپل زړه ته وګورم زه دې خپل سوچ ته وګورم چې زما سوچ څه ده زما د دغه محنت په نتیجه کې څه سوچ دی خپل ځان باندې ښه ګومان بل باندې بد ګومان او که خپل ځان باندې بد ګومان بل باندې ښه ګومان که زما د دغه محنت زما د دغه پوهې او زما د دغه علم نتیجه دا راووته چې په ځان باندې مې ښه ګومان دی ځان راته ښه ښکاري ځان راته ښه سړی ښکاري او که زه مسلمان مې بد ګومان دی بس ډېر ګرده ما بس په دې پوه شه چې ستا دا لار غلطه په سر مور چې په سر مور مرې په سر او که ستا د دې محنت نتیجه دا راوته چې ستا په ځان باندې بدګماني پیدا شوه چې وګوره ما کې دا کمزوري ده ما کې دا کمزوري ده ما کې دا خامي ده چې دا اخلاق مې داسې دي کردار مې داسې دی سوچ مې داسې دی خود غرضي مې نه په زړه کې خیرخواري مې په زړه کې نشته پوه شئ څوک مې چې داسې مخکې تېر شي بس بدګمانۍ پیدا شي ستا دا کمزوری په موږ کې که نشته رښتیا ګورئ که زما د دې محنت او زما د دې تګودو نتیجه ما ته دا معلومه شوه بل چا راته نه دي ویلي زه به پخپل خپل ځان ته ګورم زه به پخپل خپل ځان ته ګورم خپل ګریوان کې به ګورم دا مې نتیجه معلومه شوه چې خپل ځان باندې بدګمانه یم او دا هغه بدګمانۍ د ازالې کولو لپاره کوشش کوم او بل باندې مې ښه ګومان زما دا فرض او زما دا طریقه ښه اسانه خبره اسانه خبره په دې خبره به پوه شو زما ته خبره پوه شو او ګوره چې زه د دې وخت په مسلمانانو باندې بدګمانه شم نو زما دا د بدګمانۍ بیماري ده شرایطو کې لاړه سلفه ته چېرته پلانېم نه پوهېږو ډیمرېم نه پوهېږو پلانېم نه پوهېږو او ډیمرېم نه پوهېږو فقط تابعینو ته لاړ شي تابعینو ته لاړ شي ها چې صحابه کرامو ته لاړ شي وګوره حضرت عمر داسې کړي دي وګوره حضرت عثمان داسې کړي دي دا جمعې د اول اذان د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې و چې حضرت عثمان شروع کړو دا شل لکه د تراوی د پیغمبر علیه السلام کړي دي چې حضرت عمر شروع کړي بیا الله شو اخوا خبره پوه شي ډېر احتیاط وکړئ ډېر احتیاط کړي دي چې ترجمه خو کوئ وګوره خیال به هم کوئ وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف قالت كسرى شديدا فخبر لأمن يا ديري أذاعوا به ديد خبر خوري تحقيق نتي معلومات نتي خبر حتى نرسي خريتي
دا دا چا زندہ عدد اللہ بیانی دا منافقان ولو ردوه الى الرسول او قدیر خبر قرصی پیغمبر علیہ السلام تا پیغمبر علیہ السلام نفس پیغمبر علیہ السلام شریعت سنت و الى عمل الامر منهم او دا خبر قرصی على اختیار من خلق تقدیر فقهاء علماء محققين لعلمهم الذين خام خام علم ذكي دغا خبر آغا كسان يستنبطونه شد خبر تحقیق سي خبر حد ترسي اپت خبر اخبار تك استنباط مانا خلق بسر تلو فتی اوپا قسمت تكي راختار اکول تب تي راختار اکول مدادار ساکار ده منو ساکار ده ولولا فضل الله عليكم ورحمته الآيات فزمن کی خبر پتہ دا صحیح حدیث پر زمن کی خبر پتہ دا امت اسماء پر زمن کی خبر پتہ دا واضح نظر صریح نظر ابہام دے سکے نو قیاس مدین عالم دا قیاس او دا فوری چیز کم اگر پتہ خبر اللہ خبر ثابت ہو رہی نہیں نہ نو ہوئی اسو کو معنا ہو کہ خیال سره مسئلہ پاتې کیږي خیال سره پټه مسئلہ ښکارا کی خیال سره پټه مسئلہ څه ښکارا شي ولولا فضل الله علیکم ورحمته او کچری نوې الله پاک فضل پتا سو او نوې الله پاک رحمت پتا سو لتباتم الشیطان خام خطا سو با شیطان تا دیداری کرے شیطان کا سب کرے لا خلیلا مگر کم خلق بچوے کم خلق ہمیشہ بتا رہا ہے شیطان نے حملوں میں بچ کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا سبھی نے اور دل والا تھا نا کہ سب کے لیے ہوتا نا تو کس دعا کی اور دعا کے ڈیرا جزر کر وہی اللہ اجعلنی من القلیل اللہ ماں کا طبیعت کی ساتھ ماں سے کی ساتھ اقلیت کی قصہ کم خلق کی قصہ اگر تمہارا دعا ہو گئے گا مجھے عرض کو نہ سبھی کا اشارہ کرے تو دیکھو رشا پہلے کہتا ہو دے رکھا دعا کو اللہ خدا سے دیکھو اللہ مجھے نہیں میں نہ کری ماں کا کم خلق کی قصہ ماں کو بتاوئی کہ امیر المومنین اللہ نوئی وقلیل من عبادی الشکور قلیل من عباد یشکو شکر گزار بندگان لما کم اگر ولولا فضل الله علیکم ورحمته لاتبعتم الشیطان الا قلیلا طول بدا شیطان مرگری ہوئی مگر کم کسان بدا شیطان مرگتیانا بچ ہوئی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگو اخدا سلا سرخ کتا کر اور وہ ہوئے کل الناس افقہ من کا یا عمر اکول خلق عمر تا نخط ہوئی دار اکول زان محبت گمانی او بل زان خط گمان عمر تا نخط ہوئی سوئی حکور عمر تا نخط اکول خلق فقاتل فی سبیل اللہ پس جنگی گا محبوب پیغمبر اللہ تعالی کی اللہ تعالی کیوں زر او جنگی گا دین دشمنان سر لا تکلف الا نفسک تاوان دیزی مداری نشتا دبل چا الا نفسک الا نفسک مگر دی مداری دخت الزان تاوان دخت الزان مداری چیز شوی دا وحرد المؤمنین دیزی مدار نی چی مسلمانان بزان سروباسی البته دا دی مداری در مانشتا چی دیبا اللہ پلار کے قتال وانے تیزے وحرد المؤمنین اور تیز کا ایمان والا جنگ مانے اس اللہ ان یکفا نزدیدہ کہ اللہ کا منع کی بأس الذین کفروا واپس کی جنگونا دا وکسانو چی کافری کافران را جنگونا تا سنا اللہ پاک خپل قدرت سره پس پا کی اور تاسو پہ بچ کی زکا واللہ اشد بأسن اللہ دے زور زوردار دے بأسن دے جنگ لے ہر سرا و اشد تنکیلا او اللہ دے زوردار دے
سزا اور پھول لحاظ کرا. سبحان اللہ اللہ دو امت نہ پوہ کر دن پوہا ورکے امت پوہا نہ تو پوہا مانی عمل آسان کرے امت عمل تو ان کو تا اخلاص نصیب کرے. اللہ امت مخلصین خطرون بچ کرے. اللہم احینا مسلمین وامتنا مسلمین والحقنا بالصالحین والحقنا بالصالحین والحقنا بالصالحین غير خزايا ولا مبدلين. وصلى الله تعالى على الله.